په کندهار او زابل ولایتونو کې د وروستیو زورورو سیلابونو د راوتلو له امله خلکو ته درانه مالي او ځاني زیانونه اوښتي. او په ترڅ کې زابل ولایت کې 15 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی او 4 تنه نور ټپیان دي. همداراز په کندهار کې هم 6 تنو د سیلونو له امله خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. د سیلونو د خلکو 550 کورونه ویجاړ او زرګونه جریبه کرنیز ځمکه او باغونه یې هم له منځه وړي. سیلاب ځپلي چې خپل هر څه یې له لاسه ورکړي، له دولت او خیریه ټولنو د بیړنیو مرستو غوښتنه کوي. Оштено воз да ише рек се мушки во стир во слободи рај про пеабани. Нам да гата се мушти заи срај ше заи рачурки, но да манте прокали да убомли. Хали гарда фада штуки прати. Ше е кур чангани не да пат се кил че се јус пак се кухне се рагул би се јо обалта се расри се јо срабе прибал срај рагул да да дре се лор кусе да тули да камали да се врати. د اسلامي امارت چارواکو د سیلاب ځپلو د ژغورنې لپاره پر ټولو دولتي ادارو او مرستندویو بنسټونو د بیړنیو او چټکو اقداماتو ږغ کړی. نو اوس موږ باید دغسې مطلبې دغسې لازمه ده چې دغسې سر په وګرځو، دغسې همدردي ورسره وکړو او کوشش سره وکړو، شپه ورځ پر ځان وکړو، دا مشکل به یې وخت راځي. الله پاک یو امتحانونه په امتحانو کې واقع ږغ مو پر کړی موسساتو باندې او دغه خیریه بنسټو باندې او خپل هم د وزارت ټول ریاستو ته مو خبر ورکړی دی چې باید لاس په کار سي، په سروې کې چټکي وکړي او په توضیح کې او کوم ځای کې چې ضرورت دی، چې کوم ځای کې د مالو ضرورت یا لاره بندي یا موادو ضرورت یا سرپناتو ضرورت یې په هغه کې عجله وکړي تر څو خلکو ته سرپنا ورسیږي او خوراکي مواد ورسیږي. خو له دې ټولو سره سره د سختو بارانونو له امله د سیلونو راوتل چې د هیواد ډیری برخې زیانمنې کړي، هغه ناورین دی چې قابو او کنټرولول یې د داسې حکومت لپاره چې د نړیوالو تر اقتصادي فشارونو لاندې دی تر وسوتلې خبره ده. نو ضرور ده چې نړیوال سازمانونه د دې ناورین د قابو کولو لپاره له اسلامي امارت سره په ګډه لاس په کار سي.